السلام علیکم سټوډنټس، حاضر یم د یو نوی لیکچر سره او نوی لیکچر زمونږ د پاور اف اکاموډیشن اینڈ ډیفیکټس ان هیومن آی. نو ما خو صرف هیډینګ لګولی دی پاور اف اکاموډیشن، خو په دې لیکچر کې به موږ ډیفیکټس خبره هم کوو. پوره به نه وایو، پوره دپاره به زه جدا جدا لیکچر جوړوم، د شارټ سایټډنس دپاره جدا او د فار سایټډنس دپاره جدا. صحیح شو؟ که یو مې جوړ کړو هغه به بیا څه ګورو. فی الحال موږ وایو پاور اف اکاموډیشن. پاور اف اکاموډیشن مطلب څه دی؟ دا اصل کې موږ په هیومن آی کې دې له ما لږ ټچ ورکړی مو، صحیح ده که نه؟ هغې ته وایي آی ټچ. صحیح ده؟ ټچ هم که ګپ لګام، لږ ټچ مې ورکړی چې پاور اف اکاموډیشن څه ته وایي. داسې کار کېږي که نه چې د انسان دا سترګه چې کومه ده د دې فوکل لینت کانسټنټ نه وي، د دې فوکل لینت څه کېږي؟ چینج کېږي. او تاسو ته ما دا خبره کړې وه، که تاسو ته یاد وي چې ګوره د لینزز ایکویشن چې کوم دی، لینز ایکویشن یا چې ورته موږ وایو لینز فارمولا، هغه زموږ سره دی 1 over focal length is equal to 1 over distance of image divided by 1 over distance of object. او تاسو ته ما دا خبره کړې وه چې ګوره دا د انسان سترګه ده او د انسان سترګې چې کوم دا لینز دی، لینز د دې لینز نه په دې ریټینا باندې دلته امیج جوړیږي، او د امیج او د لینز په منځ کې چې کومه فاصله ده هغې ته وایي ډسټنس اف امیج. نو د ریټینا او د لینز په منځ کې دا فاصله چینج کیږي نه، نو ډسټنس اف امیج به همیشه دپاره زموږ سره د یو نارمل هیومن آی دپاره څه کانسټنټ وي، څه وایي؟ کانسټنټ وي. پاتې شوه د ابجکټ خبره. نو ابجکټ په دې ځای کې هم کیدی شي، دلته هم کیدی شي، دلته هم کیدی شي، دلته هم کیدی شي، غټ هم کیدی شي، کچی هم کیدی شي، وړوکی هم کیدی شي، مړه هر څه شیز کیدی شي چې کیدی شي. نو ډسټنس اف ابجکټ کانسټنټ نه دی، چینج کیږي به. نو چې ته په فارموله کې، ته په دې فارموله کې 1 over f او 1 over di plus 1 over do دا خو د کانسټنټ شو. صحیح ده؟ دا ټرم خو د کانسټنټ شو. 1 over di ډسټنس اف امیج د نارمل هیومن آی دپاره کانسټنټ دی، دا خو د کانسټنټ شو. چې ته do ډسټنس اف ابجکټ بار بار چینج کې، نو فوکل لینت به بار بار چینج کیږي. او دا د دنیا په واحد په یو لینز کې دا ایبیلیټي ده چې دا خپل فوکل لینت چینج کولی شي. او هغه لینز کم یو دی، دا د انسان د سترګې لینز دی. باقي چې ګورئ کم لینزونه موږ لګو، زما په خپله چشمې دي ښه، او زما کومه بیماري ده، زما کومه بیماري ده، زما بیماری د زه لرې ته نه اینم او نږدې ته اینم. دې ته څه وایي؟ نیر سایټډنس ورته وایي. نه نږدې اینم خو لرې نه اینم، مایوپیا ورته وایي. څه ورته وایي؟ مایوپیا. صحیح شو؟ نو زه نږدې اینم خو لرې نه اینم. نو اوس خو تاسو ما ته نږدې یئ که نه، نو ځکه ما ګلاسز نه دي لګولي، چشمې ما نه دي لګولي. صحیح ده؟ ځکه چې ګوره زموږ خو اصل کې د زړه رابطه ده که نه، که چشمې نه وي نو زما سترګې پټې مې د تاسو اینم او دا لیکلی م اینم. صحیح ده که نه؟ نو زما کومه بیماري ده؟ مایوپیا. اوس د هغې ریزن دا دی چې ما ته ته کله ابجکټ دلته کېږي زه اینم، خو که ته د ابجکټ ډسټنس ډي او زما نه لرې کړي، نو بیا زما فوکل لینت چینج کېږي، زه یې نه اینم. بیا زما مسله خو نارمل هیومن دپاره دا خبره نه وي. که ته تې دا ابجکټ لرې ویسي هم یې ایني، که ته یې ولې نږدې راوړې هم یې ایني. د دې د فوکل لینت د چینج کېدو دا ایبیلیټي چې کومه ده، دې ایبیلیټي ته وایي پاور اف اکاموډیشن. مطلب دا لینز خپل فوکل لینت چینج کوي. فوکل لینت چینج کوي، تا ته پته ده چې پاور برابر دی د 1 over فوکل لینت. چې لینز چې فوکل لینت چینج کیږي نو مین پاور چینج کیږي. نو دا د نږدې ابجکټ دپاره او د لرې ابجکټ دپاره خپل پاور چینج کوي. دې عمل ته وایي پاور اف اکاموډیشن. نو زه ډیفینیشن لیکم اول د پاور اف اکاموډیشن، بیا به مخکې نورې خبرې کوو. ښه، د ability of a lens، the ability of a lens to adjust its focal length with changing object distance. ځکه چې image distance خو constant دی که نه، with changing object distance is called power of accommodation. څه ورته وایي؟ power of accommodation. اکاموډیټ کوي، خپل پاور اکاموډیټ کوي. دې ایبیلیټي ته څه وایي؟ پاور اف اکاموډیشن. څه ورته وایي؟ پاور اف اکاموډیشن. اوس ځان پوهه که په دې خبره. دا د انسان سترګه ده. صحیح ده؟ دا یې دی لینز. څه شی دی؟ لینز دی. د دې لرې ځینه لایټ ری را روان دی، د دې لرې ځینه همیشه لپاره کم لایټ ریز راځي، پیرلل، دا مې طویل دي. او دا لایټ ریز په دې ریټینا باندې فوکس کړو، دې سترګې
صحیح ده د لرې ځینه پاور کم پکار دی دا پاور یې څه کو سترګه ګوره سیلري مسل دا سترګه راخ کو ده ته چې کله لرې ګوري ریلیکس سترګه سیلري مسل دا سترګه راخ کو ده دی سیلري مسل څه کړه دا سترګه کانټریکټ کړه کانټریکټ رایخ کو ده چې کله رایخ کو ده ته موږ ریلیکس آی وایو څه ته وایو ریلیکس آی نو د دې پاور کم شو ګوره فوکل لینث څه شو چې به ګوري خاطر سترګه کله راخ کو ده چې دې وګدا شي کنه دی خو اوس ګوره د دې چې کم وس سپیر جوړیږي د هغې سپیر چې کم وس دی منځ دا سنټر اف کرویچر دی دا چې لایټ ریز راځي نو دا به زم سره څه کېږي داسې لرې به فوکس کېږي او دې فوکل پوینټ دې ته وایي په کوم ځای باندې چې لایټ کنورس کېږي د فوکل پوینټ وایي او د فوکل پوینټ او د اپټیکل سنټر په منځ کې چې کومه فاصله د هغې ته څه وایي فوکل لینث نو مطلب چې کله سترګه راخ کودی شي لینز نری شي د دې فوکل لینث سیوا شي او چې فوکل لینث سیوا شي فوکل لینث انکریز شو نو پاور به څه کېږي ډیکریز کېږي به پاور به څه شي ډیکریز کېږي به خو اوس تا یو بل ابجکټ راواغستو او دې سترګې دې لینس ته دې ځای کې نږدې کېښودو اوس دا ستا سترګه د دې خوا وګوره ستا سترګه مین د انسان سترګه ده د نږدې ابجکټ نه همیشه دپاره ډایورجنګ ریز راځي کم ریز راځي ډایورجنګ ریز او دا ګورې زه د نارمل سترګې خبره کوم ښه ډایورجنګ ریز راځي اوس دا ډایورجنګ ریز روان دي چې خورېږي اوس د دې خورېدونکي لایټ ریز دپاره چې دا په ریټینا باندې فوکس کړي ډېر های پاور والا زموږ سره یو لینس پکار دی نو چې کله ته نږدې ګورې سیلري مسل داسې لرې دی کاته एकदम د نږدې رسې وکتل سیلري مسل زم سره څه شو ریلیکس شو ستا د آیبال چې کله پرېښودو ریلیکس شو نو ستا آیبال موټه شو پیړ شو چې کله آیبال پیړ شو دی خو ګوره آیبال دی پیړ شو دی خو ګوره زه پیړ آیبال جوړم چې آیبال کله پیړ شي دی خو ګوره اوس چې آیبال کله پیړ شي اوس ته ګوره سپیر جوړ کا اوس د دې سپیر دارې سنټر اف کرویچر دارې دا به زم سره لایټ ریز نږدې فوکس کوي پاور به سیوا شي نږدې فوکس کړو دې ته فوکل پوینټ وایي او د فوکل پوینټ او د اپټیکل سنټر په منځ کې چې کوم فاصله هغې ته فوکل لینث وایي ګوره فوکل لینث مخکې سیوا اوس فوکل لینث کم شو او تا ته پته ده د فوکل لینث او د پاور انورس ریلیشنشپ دی چې فوکل لینث کم شو نو پاور به سیوا شي نو اوس ګوره حقه یو لینس دی د لرې ابجکټ دپاره فوکل لینث انکریز کی پاور کم کی د نږدې ابجکټ دپاره خپل فوکل لینث کم شي پاور انکریز شي پاور چینج کوي را چینج کوي دی ابیلیټي ته څه وایي power of accommodation ورته وایي the ability of changing or adjusting its focal length with changing object distance is called power of accommodation دې ته څه وایي power of accommodation شاباش تاسو دا زر زر ولیکئ دلته اوس د هیومن آی چې کوم ډیفیکټس دي هغه راته وایم ښه ګوره نارمل چې کومه آی د نارمل ډیفیکټډ آی خبره وروسته کوو ښه نارمل آی نارمل چې کوم ایډلټ هیومن دی چې کوم نارمل ایډلټ هیومن دی ګوره ښه ایډلټ د ماشومانو او د بوډاګانو نارمل خبره نه کوو زه نارمل ایډلټ هیومن یادوم نارمل ایډلټ هیومن دا د ټولو نه لرې څومره پورې لیدی شي د ټولو نه لرې صفا کلیر چې لیدی شي دې ته وایي فار پوینټ فار پوینټ فار پوینټ یاد دی ښه فار پوینټ زه دلته دې ډیفینیشن لیکم ښه د ډسټنس د میکزیمم اوے distance up to which a normal human can see clearly د ټولو نه لرې میکزیمم لرې هغه ځای چې هغې پورې یو نارمل هیومن کلیرلی لیدی شي ګورې خړ خړ نه کلیرلی هغې پوینټ ته وایي فار پوینټ او د نارمل ایډلټ هیومن دپاره به فار پوینټ زموږ سره څه انفینټي وایي څه وایي انفینټي لکه فار انفینټي مې ولیکو ښه فار پوینټ به زموږ سره څه فار پوینټ خو چې دا ته پته یې ګورې د نارمل هیومن خبره کوم د بوډاګانو او د ماشومانو خبره نه کوم د نارمل ایډلټ هیومن دپاره فار پوینټ صحیح انفینټي فار پوینټ څه ته وایي د ټولو نه میکزیمم هغه لرې ځای چې د هغې پورې انسان لیدی شي هغه به صحیح انفینټي انفینټي موږ سپوږمۍ لیدی شو موږ ستوري لیدی شو ستوري زموږ نه څومره لرې دي لکه ته اوس دا خبره نه کوې چې زه خو جوپیټر نشم لیدی د هغې وجوهات نور دي د هغې وجوهات نور دي ته ځکه جوپیټر او یورینس نه یې نور چې ستوري یې
ستوري زموږ نه ډېر زیات لرې دي. نو جوپیټر چې وی مخامخ هغه به دې ملیدی، هغه نور وجوهات کیدی شي، منځ کې داسې نور څیزونه راشي چې د هغې د وجې نه ستا نظر هلته نه رسي. نور د سترګې چې کوم فار پوینټ دی داسې دی انفینټي دی. څه شی دی؟ انفینټي دی. اوس چې دا د انسان سترګه کله خراب شي، نارمل اډلټ هیومن نه ایج سیوا شو یا څه بیماری یا هر څه وجوهات شي، نو اوس به د دې فار پوینټ انفینټي نه د دې فار پوینټ به اوس راکمیږي. دا به د ستوري پورې لرې نشي لیدی، دا به راکمیږي. لکه فار اگزامپل دا به د 1000 میټره پورې نی، د 50 میټره پورې نی، د 20 میټره پورې نی، د کم میکزیمم فاصلې پورې چې دا اینی د انفینټي نه راکم شي نو هغې ته وایي ریډیوس فار پوینټ. چې کله به انسان کې بیماری راشي، بیماری زه به ولیکم بیماری هر څه وجوهات چې او د دې فار پوینټ ریډیوس شي، مطلب انفینټي پورې دا نه نی، نو هغې ته موږ وایو ریډیوسډ فار پوینټ. ریډیوسډ فار پوینټ. او دا مختلفې ښه دې دپاره اوس کانسټنټ ویلیو نشته. د نارمل اډلټ هیومن دپاره خو دا یو کانسټنټ ویلیو د انفینټي پورې به دا ویني، خو چې کله د انسان عمر سیوا شي، سترګو کې څه بیماري راشي، فالټ راشي، نو اوس به دا د دې انفینټي پورې نه وي، د انفینټي نه به راکمې ني، لکه د دې دیواله پورې ني 15 میټره د دې نه اخوانه نه وي، نو د دې لپاره اوس فار پوینټ د 15 میټره شو، او دې 15 میټره ته به موږ وایو ریډیوس فار پوینټ. څه به ورته وایو؟ ریډیوس فار پوینټ. اوس هغه چې هر څومره دی. اوس دا سترګه نارمل آی نه شوه، ښه دې ته موږ وایو ډیفیکټډ آی. څه ورته وایو؟ ډیفیکټډ آی. اوس دا ډیفیکټډ د کوم د څه د وجې نه راځي؟ د هر څه د وجې نه چې راځي هغه به موږ وروسته وایو، خو دې ته موږ ډیفیکټډ آی وایو. اوس بل قسم د انسان دپاره، د نارمل اډلټ هیومن دپاره د ټولو نه نږدې داسې ځای چې د هغې پورې دا کلیر وي هغه زموږ سره دی نیر پوینټ. هغې ته څه وایي؟ نیر پوینټ. زه د دې اول ډیفینیشن لیکم. ښه near point. The nearest point up to which a normal human eye can see clearly. چې کله نارمل هیومن د نږدې داسې نږدې پوینټ چې د هغې پورې دا کلیرلی ایني هغې ته به وایي نیر پوینټ. او د انسان دپاره د نارمل هیومن دپاره نیر پوینټ زموږ سره څه شی دی؟ دا دی 25 سانټي میټر. څومره دی؟ 25 سانټي میټر. لکه د 25 سانټي میټر پورې چې د نارمل هیومن دپاره ته یو شي کېږي نو دا به درته کلیر ښکاري. اوس به ستا په ذهن کې دا کوېسچن راځي چې آیا د 25 سانټي میټر نه کم باندې خو ما ته هم کلیر ښکاري، بیا به هم درته ښکاري، بیا به هم درته ښکاري، خو بیا به دې په سترګو باندې بوج راځي، په سترګو به دې درد راځي چې ته یې هغې ته وایي سټرین آی. د سټرین آی څه به ته یې دا مارکر زه اوس هم وینم خو ښایسته مزېدار کلیر وینم. که دا زه ځان ته داسې رانږدې کوم دې خو وګوره دا زه اوس هم وینم، خو دا زه په ریلیکس آی سره نه وینم، دې ته وایي سټرین آی. او سټرین آی به دې بیا څه کوي؟ ویژن به دې خرابوي، سترګې به دلته داسې کږي سترګې به له څه کي؟ کږي کي، نظر به دې خرابوي، ویژن به دې خرابوي، په سترګو به دې درد راځي، چې په سترګو دې درد راځي په دماغو به دې بوج راځي. لکه پوهېږي نو 25 سانټي میټر نه کم هم ته لیدی شي، خو په ریلیکس آی سره نه شي لیدی، په سټرین آی سره به یې لیکي. نو دې ته د نیر پوینټ سره سره یو بل نوم وایي لیست ډسټنس of distinct vision. د ټولو نه کم هغه فاصله least distance of distinct vision چې ته یو شی distinct means صفای کلیرلی ویني، دې ته څه وایي؟ نیر پوینټ. او دا د نارمل هیومن دپاره څومره دی؟ 25 سانټي میټر. خو چې کله د کم انسان دپاره دا د 25 سانټي میټر نه سیوا شي، 50 سانټي میټر شي، 50 سانټي میټر پورې ورته یو شی نږدې پروت وي ښه صفا به یې ني، د 50 نه ورته راکم کو بیا یې نه ویني، نو بیا دا څه شی شو؟ دې ته اوس وایي ډیفیکټډ آی. که فار اگزامپل بیماری راشي او دا نیر پوینټ د انکریز شي، نیر پوینټ څه شي؟ about 25 شي، نو دې ته موږ څه وایو؟ ډیفیکټډ آی. څه به ورته وایو؟ ډیفیکټډ آی. اوس به په سترګه کې څه مساله به وي؟ څه به وي؟ مساله به وي. ډیفیکټس زموږ سره دي ستاسو په لیول باندې 2 قسمه ډیفیکټس یې ورکړل دي. زه به تاسو ته وایم خیر د 4 قسمه ډیفیکټس به تاسو ته زه ووایم چې کله موږ د ډیفیکټس قصې ته لاړو، خو ډیفیکټس تاسو په لیول باندې څو دي؟ 2. اوس هغه ډیپینډ کوي که ما د نږدې دپاره او د لرې د بیمارۍ دپاره یو لیکچر جوړ کړو نو یو لیکچر کې به یې ووایو، که بیل بیل هم وکړو نو نیر سایټډنس په بیل کې ووایو، فار سایټډنس او بیل کې ووایو، ګورو که نه چې څنګه ترتیب کوو، هغه وروسته خبره ده.
یو قسم ډیفیکټ دا دی چې په دې کې به انسان نږدې نه خو لرې به نه ویني، نږدې شیز به ویني خو لرې به نه ویني. لرې چې نه ویني د دې مطلب دا دی چې د دې فار پوینټ به اوس انفینټي نه راکم شوی به 5 میټره پورې به ویني، 10 پورې به ویني، 100 پورې به ویني، د دې نه شاته به نه ویني. نو دې بیمارۍ ته وایي نیر سایټډنس. نیر سایټډنس لکه نیر سایټډنس نږدې نظر به ټیکي، نیر سایټډنس نږدې نظر به ټیکي او دې ته بایولوژیکلی نوم وایي مایوپیا. څه ورته وایي؟ مایوپیا. نیر سایټډنس یا مایوپیا دلته اوس ځکه نن ډېر نه ایکسپلین کوم چې زموږ دا لیکچر هسې اوږدېږي په دې نیر سایټډنس مطلب مایوپیا باندې به زموږ پوره لیکچر راځي، د دې وجوهات به وایو چې دا زموږ سره وجې څه کیدی شي او د دې چې بیا کوم علاج دی مطلب کریکټ کوو به څنګه دا ټول به موږ وایو. ښه نو ټینشن به نه اخلي. دویم نمبر زموږ سره دی فار سایټډنس. فار سایټډنس دې ته وایي چې دا انسان به لرې ښه صفا ویني، ستوري او سپوږمۍ به ویني، صحیح ده که نه؟ خو نږدې به دلته خواته کس ناست هغه به نه ویني، یا به نږدې ورته خواته لیکلي هغه به نه ویني. نو دې کس ته د دې کس دې بیمارۍ ته وایي فار سایټډنس یا ورته وایي هایپرمیټروپیا. هایپروپیا ورته هم وایي ښه، هایپروپیا اور هایپرمیټروپیا چې کم نوم د تاسان یقه ورته یاد کړئ. ښه هایپروپیا، هایپرمیټروپیا یا فار سایټډنس لرې نظر به ښه صفای سپوږمۍ ویني، ستوری ویني، خو چې نږدې دې ورله لیکل راوړه لکه دا څه ټکی دی اے بي سی ډي نو وایه لکه نه وینم، صحیح ده که نه؟ نو هغه صحیح فار سایټډنس وي. اوس بله قسم یو بیماري ده او هغې ته وایي پریسبایوپیا. صحیح ده که نه؟ پریسبایوپیا څه ته وایي؟ پریسبایوپیا هغې ته وایي چې په دې کې کس نه نږدې ویني نه لرې ویني. both myopia and hyperopia both دواړه پکې ښه ټول به ایکسپلین کوو. نو دا ټینشن بنالی چې څه ته یې وایي وجوهات یې څه دي او کریکټ کوو به یې څنګه، صحیح ده که نه؟ both myopia and hypermetropia دواړه زموږ سره د دې کې دا راځي. او څلورم نمبر زموږ سره دی اسټیګمیټیزم. اسټیګمیټیزم یو داسې بیماری ده چې په دې کې به کس څه کوي دا ورټیکل او هاریزنټل لاینز چې کوم دي په دواړو کې به ایټ ا ټایم فرق نشي کولی. که ورټیکل باندې فوکس کوي نو هاریزنټل به ورته نه ښکاري او که په هاریزنټل فوکس کوي نو ورټیکل به ورته نه ښکاري. نو دې ته څه وایي اسټیګمیټیزم. خو ستاسو په لیول باندې ګورئ صرف دا دوه دي ښه، نیر سایټډنس مایوپیا او فار سایټډنس مین هایپروپیا یا هایپرمیټروپیا دا دوه دي. نو وایو بخیر د موږ به دا نورې دوه ماسې ایکسپلین کړم خو وایو به دا دواړه په ایکسپلینیشن سره وایو به چې وایي څه ته بیا به وایو ښه پوره پراپر به ته لیکم ډایګرام به ته جوړم چې په سترګه باندې داسې څه بلا را پرېوځي چې په دې کې دا نیر سایټډنس راشي یا فار سایټډنس راشي دا به کریکټ کوو څنګه، صحیح ده که نه؟ نو اول به وایو چې دی څه شی، بیا به وایو وجوهات یې څه دي او بیا به وایو چې علاج یې څه دی. دا ټولې خبرې به کوو. خو که په دې ډیفیکټس کې اوس چې موږ وایو ډیفیکټ به پکې راشي نو ډیفیکټ به څه ته وایي یا به نږدې نه وي یا به لرې نه وي. او نارمل آی خو تاسو ولدو د 25 سانتي میټر نه تر د انفینټي په منځ کې دې کې به دا هر څه کلیر وي، هر څه به پکې صحیح نه کلیر چې د دې نه خبره بدل شوه د 25 نه خوا لاړې د انفینټي نه را دې خوا کېږي د دې په منځ کې چې دا کم ځای دی چې دې ته ورننوځي نو بس دا ډیفیکټس دي. ګورئ 25 سانتي میټر او انفینټي چې دا ور خوا کېږي یا هغه را دې خوا کېږي نو دا زم سره څه دی مسله ده. دې ته وایي ډیفیکټس. ډیفیکټس ما تاسو څلور قسمه وویلو چې څلور قسمه دي خو ستاسو په سلیبس کې دي دوه قسمه نیر سایټډنس او فار سایټډنس. نو دا به مونږ وایو، صحیح ده؟ نو آی هوپ چې په دې کې به څه مسله نه وي، که څه قسم مسله مې بالکل تپوس کولی شئ کمنټ سیکشن کې. تھینک یو ویری مچ.